لاست. جنجلر سكند. اتروني بلا خدا اسمع دي تو بينا ستا پنشمنٹ سره خبر ته بدلته نه دلته دلته بساني لي کتاب نه زو انلاين پنشمنٹ کوم دلته بساني لي کساني او دلته بدل جوړه دلته کې دلته ولي ولي تو نه شرم خبره دلته کې بزلي کما دا ټول لي کې دي خو سنشت نه نه خاص دلته بولي کم خير دي دلته نه نه پتا دي ملي کس نه نه به دلته ولي کاجي دلته بولي کم خیر دی بازی دریس خبر نده یام لازم آدی تو بایی نو ای باسک بایی ویلکم اگین برادر ایش نو گئی هل دیکی دس بلیک داغ پروت تیرا کرا تا آئی لائنر دیرا کالار شا پریده جی کالار تھا پریده جی پا کالار ہے پریده جی پا کالار ہے گورا ستا پنشمنٹ ہو سا پورے پروت ہے ہمارے گائز ڈبل چیک کوئی تول دا سکرین دستے گوٹا کوئی ڈڑو جا باسک نہیں باسک تے باسک مو خود باسک او دا بلا سو پورا کئی دا دل تا پورا کولا گا نا بیسیکلی دا پورا کی زمان پورا بیسیکلی بیسیکلی اچھا ہم تھوڑے سکول میں نہیں گئے بیسک بھائی ہم گئے تھے 10 تک بھائی اس کے بعد ہمارا اور شتا دا سو کی تین سونت بے پورا کی آو شتا دا دے شتا گورا پورا کی سال یو یو بل بل یو یو گزار بل غواړي یو بل یو بل ایک اور غره دي کې غره دي سټه دا دا دي سټه غره راکړه دا کوم مکو اے دا ایک اور اے خیر دي دا 390 پورا کوي اے لا کيو ایوا غټ گفت رولې نو پرفیومونه رولې نو پورا بشي हो गया है तुमसे तो प्यार सज टोल लाल के पास निकाली टोल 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 100 हार्ट अफ अरे बच्चा ए लग उस मख कम तरफ से जोड़ो दादी से जो जोड़ो बच्चा से जी يا باسك باي ڈبل ڈبل اس دیکھ ہمارے ادھر سسٹم کیا ہوتا ہے جب ایک بندہ سٹارٹ کر دیتا ہے نا تو باقی رک جاتا ہے برائے مہربانی میرے سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے ایک عجزانہ کہ سب ڈبل میں پلے کرو ایک بندے پہ نہ چھوڑو برائے مہربانی ٹول پہ شریکہ سب مل کے پلے کرو اکرا تھینک یو سسٹر باسک بھائی تھینک یو سو مچ برادر والا گڈ نائٹ ڈیئر گڈ نائٹ تھینک یو سو مچ برادر تھینک یو سو مچ برادر دا دا ستا کارو ندی دا خطا اولی کو ران دکل لیش لے مانا دا مخ ندی دا اسو بورا دا خو پالر خپل دے نو پرابلم بدل تا میں پالر کم دینو اپ پالر سا کم جگی واٹس اپ روڈ باندھی پی خبر کی دے پی خبر نہ راہ والی آل تا دا ہوتا صرف دو جینا کو کوئی گنا الکانو کی گنا دا دوان گئی زبا دردم ہا موسٹ ویلکم خواسی نے جی سوچو کہ چرا سڑی خو سعودی کی خط ٹیم تیر کڑے رہے یہ لگا چولے لو بیا کا والے کا 3200 کا سان خبر پر ریکارڈ کے نپری کی ویسو کے تبے کرا لا 3200 کا سان سے ٹول دہانی سیٹ تور بڑی دا گیم پہ وین کئی
نه نه تبه ما کیر ته علي اوس زب لکه داسې وای. نه نه ما خبر ریکارډ کوله کنه لکه چې سبا به پېښور کې کوم ځای کې اظهار ته کې نه ته هر ځای ته ځان رسې کنه ته هر ځای کې خبرې تاسو کلي کې دغه نشته خلاق هلته ورشه کنه صدر کې الله صدر صدر خو ماته په پټو سترګو معلوم دی ملک خو چرته مونږ ویل چې زه ځمه هغه لا کلي کې دی ته د دوبۍ نه پس د سعودي عرب نه پسې ته چوټي اخلې او ځې نه دا به زما د مخکې ډېر دغه دی خبرې لیزر خو نه کوي تاسو لیزر لیزر کوي سیریسلی زه کومه لیزر نه یقین وکړه دا څومره د دې څومره کورسي ما ته چالي لیزر درې پیرې درې کورسي کنه سونه سونه ټیم یو پیرې بس ها هیر نه ختمیږي هیر صرف لایټ شي نری شي ها دلته خلک وایي درې ځله سو کوش په شپږ ځله اے ظالمانو خیر دې کنه دا میچونه را باندې وین کوي اسی بس نه سی تماشا ګورئ والله ټول دا جوړ ټکوي د سیدا تندې پیدا نشته مکو مړ یو پیر به وکو نو پرابلم ویلکم پټان ډېر مش پټانا بیا ستړې مشي ویلکم نور بنگش گیم با گٹی انشاءاللہ اوز بے گٹھم یہ لگا ٹول ڈبل ٹیپ کرل تس سلام بھائی استاد سو میچ کلا دے اکرا دما میچ سج لے ڈبل ٹیپ ایوری ون ڈبل ٹیپ کوئی ڈبل ٹیپ سورا کسن وعلیکم السلام پٹھان سنگ گئی خی گائز ڈبل ٹیپ کوئی سمرا کسانا سے ٹول ڈبل ٹیپ کوئی ڈبل ٹیپ میں پریک گئی دا کرے خطاب لالا رال ویلکم اگین خطاب لالا او استمان اس میچ نشی گٹے ہاں جی پٹھان میں بالکل ٹھیک ہوں آپ ٹھیک ہیں آگا طرف دا پٹھان راگا 350 خطاب لالا گائز 350 کمپلیٹ کئی اللہ سڑے کو لگیا شیل کا طرف لگا 350 روپے لے رہا تھینک یو پٹھان تھینک یو لگا کا طرف تو پورا کرا ہے مسلمانوں نو چار پٹھان اے لگا گپ نہ لگے دا پر کرے اے لگا 10 ون سٹک میرے فلکا پٹھان سٹک بما تو خا 10 سٹک بما تی گی نندو بھی گٹھے پٹھان 10 سٹک بما تو ہر حالات ڈبل پلے ان ڈبل پٹھان پلے ان ڈبل کی سکور گورا دا ڈبل پا آخر رکی بے او ہو آل دے باز رویشتے دا آسو کے لیشتے پٹھان زندہ باد جار پٹھان ان سٹک لا تینک یو پٹھان بو تینک یو پٹھان گائز ڈبل ٹیپ سمرا کسانا سی ٹول امید خان ویلکم گائز ڈبل ٹیپ تشکر پٹھان ڈبل ٹیپ خدا دے خیر لازم دی تو بھائی نو تو رے کمیسو سوری پر تو بوسٹر چا سٹا لگا بوسٹر لگا بوسٹر بوسٹر لگا ہے کہ بے گیم کی گی دا گیم دین کول دی دا دا سټیک و ماته و چې ګډ ور شروع ګیر ګو یار یقین وکه معنی وران معنی ګیر ګو گائز ڈبل چیپ خیر ده خیر ده خیر ده خیر ده نو پرابلم نو پرابلم دا به کله دی گٹی کله به منگٹ نو پرابلم
سمنا بيخكاري او بتان تدا ما جفتر تدوي جيم بين كان انزو سم غوبل کو دی سب نش بس کیا ہو اللہ بولو دی انزو کو بول ساتھ ہے انزو اس پتہ ہے انزو نے پی جنم پی جنم پی جنم یوسف گفتر کو پی جنم ہاں اگر پی جنے ہمارے ویلکم ماریا خان بیسٹ آف تھری دے کنا یو گیم دے تاري زه که چې کوم دی زه اونلي زه دا که زه میچ ته خپه نیولې یم خپې میچ ته هغه څه ویم درته صدامه بیسټ آف 3 دی که یو گیم دی نه بیسټ آف 3 دی څنګه میچ دی ای دی بیسټ آف 3 اوکے ډن گایز لاست سیکنډ لاست کی بجا کې لګي اله کا ټول ټول ڈبل ټیپ کا ټول دی دا سکرین وټا کوي ده پټان لاس کې بدی جافلا کوي خا ګایز لاست سیکنډ پټان لاست سیکنډ جافلا او شو جافلا او بو دا اوس مطلب یو ماوین کو کنه او دا یو کوم اوس میچ ته کنه پټن چې دا زوین کوم پنیشمنت بکای یو پنیشمنت په ما کړه وو دل دې را باندې خپل نوم لیکل نو از ما دې توبه این سن به وین کې زون ان شاء الله وین کیږي با ویلکم هیپی محمد حمزہ بیسٹ آف 3 دے